مولانا صاحب ده غالبا ډېر مشهور شعر دی چې پکې وایي د تقوا زر شپېک دی جمع د عشق یو ساعت دی جوړ کې سپناز غني ته خان دی چې دلبر دلبر کوي د دې شعر څه مطلب دی تاسو وضاحت کوي لږ سلمان دا شعر د دې نظم ساده د کمی سرنامه چې د کیمیاګر او غني خان وایي چې راتخکاری جوړې ناس په اسمان کې کیمیاګر دی نو هغه چل کوي کیمیاګر څه ته وایي کیمیاګر سره زر جوړولو ته وایي چې څوک سره زر جوړې نه هغه څوک شي هغه ته کیمیاګر وایي نو غني خان کیمیاګر څوک حساب کی وایي چې هغه کیمیاګر په دې ځمکه نه دی نو را تخکاری جوړې ناس په اسمان کې کیمیاګر دی نو کار څه دی کله سره زر کاندي خاورې کله خاورې زر کوي او ډېر ګلونه یې راغونډ کړو د جانان شونډې کې جوړې چې د دې ګلاب او خاورې په کوم ګل فخر کوي د تقوا زر شپې کې جمع د عشق یو ساعت دی جوړ کی څه په ناز غني ته خان دی چې دلبر دلبر کوي دا آخري شعر چې کوم غني خان ویلی دی نو په دې کې غني خان د تقوا او د عشق د دې رشته ښیي ځکه چې غني خان ته الله سبحانه وتعالی په عشق کې کوم مقام ورکړی و او الله سبحانه وتعالی دې خپل ولی جوړ کړی و نو دا هسې نه وه بلکې دې د تقوا د مرحلې نه تیر شوی دی او تقوا څه ته وایي تقوا وایي ځان د ګناهونو نه ساتلو ته تقوا پرهیز ته وایي او پرهیزګاري ورته مونږ وایو که نه نو دا انسان چې دی الله سبحانه وتعالی د عالم ارواح نه بالکل پاک صفا راولېږي تک سپین او تر څوارلسو کالو پورې بیا داسې ګناه نه کوي چې کله دی بالغ شي الله ولې اختیار ورکړي طاقت ورکړي نو دی ځان په ګناهونو کې ککړ کړي پیغمبران بیا راځي هغې ورته وایي چې ګوره تر کومې پورې په تا باندې یو ګناه هم دی نو الله لا نشي تللی ځکه چې الله سبحانه وتعالی چې د خپلو یارانو دپاره کومه حجره جوړه کړې ده نو د هغې نوم دی جنتو او د هغې دپاره د الله ضابطه ده چې اعدت للمتقین دا صرف د متقیانو دپاره ده یعنی دلته کې به هغه سړی راځي چې هغه په دنیا کې د ګناهونو نه پرهیز کړی پاک صفا راشي اوس داسې انسان خو نشته دی د پیغمبرانو نه علاوه چې هغه به ګناهونه نه کوي چې کوي نو د هغې بسی الله سبحانه وتعالی د پیغمبرانو په ذره باندې ویلي چې بای توبه وباسئ په ناپوهۍ کې شوي دي توبه وباسئ بیا د توبې نه تر مرګه پورې ژوند د ګناهونو نه پاک تېروئ نو دقې ته تقوا وایي اوس د تقوا د عشق یعنی د مینې سره څه تعلق دی کومه رشته ده نو د تقوا زر شپې کې جمع دا کیمیاګر چې دی په اسمانونو کې چې ناست دی دی څه چل کوي دی د تقوا زر شپې یعنی څوک چې د ګناهونو نه توبه وباسي او دی د تقوا ژوند شروع کړي ځان د ګناهونو نه بچ کوي نو چې زر شپې دې ځان د ګناهونو نه بچ کی نو الله سبحانه وتعالی ستل کی دا کیمیاګر په اسمان کې ناشته د تقوا زر شپې کې جمع د عشق یو ساعت ته جوړ کی نو الله سبحانه وتعالی ولا بیا الله دې ګوري کنه سو وخت چې رها ها د هلکه دې ځان د ګناهونو زما په مینه کې بچ ساتي وګور زر شپې د ځان بچ وساتو دا د کلونو یو دغه دی که نه پیریډ دی نو الله سبحانه وتعالی د ته بیا یو ذره د مینې ورکړي او دې انسان ته خپله مینه نصیب کړي دا انسان دې په ځان باندې مین کړي او د دې انسان د تقوا دا خصوصیت دی چې څوک هم د تقوا ژوند تېری نو وړمبې الله سل وکړي د زرو شپو نه پس د ده د زړه نه د دنیا مینه وباسي او خپله مینه پکې کېنئ ځکه چې نبی علیه السلام فرمایلي چې د دنیا مینه او د الله مینه دا په یو زړه کې یو ځای نه ځایېږي یا به د الله مینه یې یا به دنیا مینه یې نو چې کله د دنیا مینه یې نو دنیا دا مینه دا د څه په سبب رانه وځي نو دا مور ده د ګناهونو الله تعالی چې څوک هم ګناهونه کوي نو الله سبحانه وتعالی د زړه نه خپل نور پاسي خپله مینه پاسي او د ګناهونو په نحوسه سره دته د دنیا مینه نصیب کی دنیا څه شی دی پاتې کیدونکي دا دی په بس لکه د سپي په شان مینې کنه چې الله نوره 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 تر دې پورې چار څه دی پاتې شي نو کله چې دی د ګناهونو نه ځان بچ کی
الله سبحانه وتعالى ددنا الدنيا من وباسي ولا من بقي كينه نو ده تقوى زرش بي كي جمع ده عشق يو ساعت دي جول كي تيك شولا نو ده تقوى او ده عشق تعلق دي ولي دو كنا ده رشته دي ولي دلا يعني مين كسو كوي چرا زي ده الله ولي شوي او زده پا الله مين شوي الله فارچا مين ده كنا خو منك بنوي مينو چرا زده پا الله مين شوي نو ده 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 پار غني خان منك تا يو زابطه و خولا چه متقیان شد اس خلق وہ چی غنی خان کو شرابی کبابی ادا سڑے واغ سڑے نہ نہ غنی خان انتہائی متقی انسان ہو دا دا تقوا اغیتا یا نہ زیم چی جنید بغدادی او دا عبدالقادر جیلانی وتم نرسی دا دا چی کما تقوا ہوا دا چی سکولے شو لکا اغا نظم دیکھا نا چی بادشاہی دا جہان سے کہ زان نولی جاتے غم و بیا پاخر کی بدغ من زمانہ کی ہوئے کنا چی رب دا دے جون دا سا مقصد دے چی امرے یا ببل وجنے او پدغه کې وای رب مالک دې راکا بادشاہی د کل جهان زبې غرزم لکورا لک سوري پډيران نو دا د هغه تقوا ده ځکه چې دې زمو په شان خو نه کنه دې خو بادشاہ او د بادشاہ زوی وو نو د دې ګناهونه چې وو هغه هغه ټول قام لا او ټول وطن نه نقصان ورکول شو ډیر انسانيت او تر کامه ته پورې کول شو چې دا سلسله دې چلولې خو دې ځان راغون کو او بیا ځان ته وای کنه چې یاره قسمت ته نارې وای ته ناس او ځان ته ګوري او جوړې لوی محلونه د خندا او د هوا نه په ځان خاورې کې ولې دا ښایسته دنیا ودانه دا ډګه د عیشونو خپل جون او رڼا نه په ځان دې مبارک له تک تور او ورانه دا د خپل جون او د عیشونو د رڼا دنیا غنی خان په ځان سکړه تاسو لاړ شئ اسلام آباد ته چې څوک هم دغه دي ممبران دي د دې ټولو کمرې د شرابو د بوتلو او د جنکو نه ډکې دا د یونیورسټو د کالجونو جنکۍ د دې هلته کې دلالانې او هغې ورله سپلای کوي دې سپلایر دي باقاعده دغه رنګ لکه داسې نه چې ټول که نه خو هغه میجوریټي اکثریت داسې دی غنی خان چې وکتل چې د دنیا کې څه څه دي دا چل دی نو بس د ځان نه ملنګ جوړ کو نو چې کله د ځان ملنګ جوړ کو او د یو وخت په دې کې تیر کو چې یاره زمانه دي په کار نو د تقوا زر شپې کې جمع الله سبحانه وتعالی د تقوا هغه زر شپې جمع کړې نو غنی خان ته مینه ورکړه د عشق یو ساعت جوړ کې اوس څه چل وشو اوس تعلق جوړ شو مخه هو تعلق دوستی یک طرفه و غند الله طرف نه و او د غنی خان طرف نه و اوس دو طرفه شو نو اوس د غنی خان وسره مینا شروع ده نو سجل وشو سپناز غنی ته خان دی دلبر دلبر کوي غنی خان الله یینی او د الله سبحانه و تعالی نه د چې کم ګناون نه ځان بچ کړي پاغي الله سمره خوشاله شوی دی نو د الله د خوشاله هغه زبط احساس ویم کنا احساس ہوتا معلوم دے چھے اللہ سمرا خوشحال دے او بیا دت دام پتا دا چیرا زما پد تقوا باندے زما رب زما سر سمرا مینا کئی نو سوی سپ ناز غنی دخان دی چھ دل بر دل بر کوی گورا اللہ سبحانہ و تعالی یعنی دغا کیمیاگر کم چھ پاس مانون کی ناس دے ساجی بغن تک کیمیاگر دے کلا سرزر خاوری کی کله خاوری سرزر کی خیر پدی بخبر بیا ما پکړم د بیا په مکه خو سپناز غنی ته خان دی چې دلبر دلبر کوي غنی خان وته دلبر کوي غنی خان وته سوی دلبل دلبر کنه ای زما دلبر ای زما جانانا نو پدی دلبر دلبر باندې د کیمیاګر دومره خوشاليږي چې غنی خان ته پناز باندې خان دی پناز او پاداګانو خان دی یو خو زمونږ د خندا د بق بق کنه الله سبحانه وتعالى د ناس خندا چې د هغه صرف عاشقان محسوسولی شي او د هغه داسې خندا چې اواز دی که نه دغه په کایناتو کې الله سبحانه وتعالی ورته خپل جلال وخندی ټیک شوله او نو د تقوا زر شپې کې جمع د عشق یو ساعت جوړ کې څه په ناز غنی ته خاندي چې دلبر دلبر کوي اوس د دواړو یارانه جوړه شوې ده غنی خان ورته هم دلبر وایي او جانان ورته وای کنه او غنی خان سل کې دلبر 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 سکی دلبر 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 سوک دلبر دلبر دے الله مې دے کنه هغه کیمیاگر چې پاس مونږ کې ناس دے نو بس
داغه طرف نو سر ریسپانس را دی خندا خان دی وته پس باندې په ناز او په دغان وته ته پوښې نو چې سوکم تقوا اختیار کی توبه باسي تقوا اختیار کی الله تعالی بدل مين اور کی چې مين اور کی نو بیا دے او الله سبحانه وتعالى دا په اپس کې حیران شو دے بوته چې یار وای دلبر وای یا مقصد دا دی چې سپناز غنی د خان دی چې دلبر دلبر کوي غنی خان چې کله هم الله یادای منګ وی ذکر کنا دا پیران چې کم ذکر او کوي الله الله نه دا څه غلطه خبره ده چې کله غنی خان پزړه کې الله یاد کی نو الله وتا و خان دی وای شه بده خبره باندې او دانا چې صرف دلبر ورته وای بس الله خان نه چې کله غنی خان پزړه کې الله یاد کی بس الله سبحانه وتعالى او ته په جواب کې وخان دی نو دا زمونږ د پاره یو ثابت ده او په دې کې د تقوا او د عشق چې دی هغه رشته مونږ ته معلومه شوه اوس که څوک غواړي چې ما ته دې عشق نصیب شي دقه یوه ثابته ده دقه یو لاره ده بله نشته ټیک شو.